سته دغه ټوټه به دغه به انتقال کړو کابل ته هلته بیا جوړه کړو نه په سیمټو هم جوړېږي او په ګاډران هم جوړېږي چې ولې کنکریټ پرې وکړو د یو له بلې خوا یې پلستر کړو دومره غټه ډبره به کله بله پیدا شي دغه یې ځای ده د دې ډبرې خوب با می تجی کای تش کو نه نه آقا چی جان بسیر جان